دا ویډیو زنن سپیشل د ډرایور حضراتو د پاره جوړوم په خلیج ممالک کې چې څومره ډرایوران دي لیموزینی چلی یا دلته کې گاڑی چلی ډرایور دي پښتنو سپیشل دا ویډیو ستاسو د پاره ده یو ورور زما سره رابطه کړی و چې علی بای زه د ټیکسي ډرایور یم زه آی په دې موبایل کې داسې اپلیکیشن شته چې یار هلته زه وګورم چې په کوم ځای کې مخکې مطلب اکسیډنټ شوی دی چې یار زه په هغه لاره نه ځم په بلې لار ځم یا په کوم ځای کې زحمه ده مطلب هلته کې هجوم دی گاڑی نښتلې دي یا سپیډ کیمرا معلومول غواړم که نه تاسو ته بیا مخالفه درکوي وایلیشن چې کوم چالان نو کیمرا به څنګه معلومه اکسیډنټ یا دغه شانتې زحمه ګڼه ده گاڑی جام شوي دي داسې اپلیکیشن شته نو ګوري که تاسو چوکې نو زه تاسو ته که تاسو دا ګوګل میپ استعمالوئ دې کې هم درته خیمه او بالکل یو اپلیکیشن دی هغه هم درته خیمه نو ویډیو لازمی شیر کړئ اسپیشل ډرایور حضراتو دپاره دا ویډیو زما د خلیج هغه مسافر وروڼو دپاره ده کوم چې دغه ملکونو کې اوسیږي او ګاډی چلوي نو ډرایور حضراتو ویډیو انجوای هم کوئ او انفارمیشن او معلومات پکې دي نو د خپلو ډرایورانو ملګرو سره ضرور شیر کړئ پریکټیکل ته هم دی خواګور کله چې تاسو په موبایل کې لوکیشن آن کړئ او تاسو روان شئ یو ځای ته نو دلته کې ګوره یا میپس لوکیشن دواړه ورته ویل کیږي صحیح ده نو کله چې تاسو آن کړئ نو په دې ځای کې موږ به یو سفر یعنی شروع کړو نو چې کله موږ یو لوکیشن موږ ته څوک را سینډ کړي او یا موږ ډایرکشن موږ ته څوک هغه کې نو موږ هغه کې به مخامخ تاسو ښکاري سټارټ په دې سټارټ په کلیک کړئ نو دلته کې زموږ سره چې کم دی اوس شروع شو لوکیشن آن شو اوس په دې ځای کې که ته وایې چې یاره زه کیمرا معلومول غواړم په لاره باندې ځمه یا ماته دا پته ولګي چې ګڼه ده که نه ده یا مثلا څه اکسیډنټ څه خو نه دی شوی نو ګورئ دا ټول هر څه په دې ځای کې پراته دي وګورئ مخامخ یې دا څلور ورنه تاسو ته ښیمه یو د سرچ دی د دې کار خو نشته د موسا دا چې کم دی تاسو په دې باندې هغه ښځه چې کم دی هغه فیمیل آواز کې خبرې کیږي رایټ تاو شو ښی تاو شو هغه بندولی شئ سایلنټ کولی شئ دا چې کوم دی د سیټلایټ تاسو ته به یعنی جنوب نه د شمال نه داسې تا ته ښایي که نه د کوم طرف نه ورته را تاوېږي دلته کې دا لاندې زموږ سره یو آپشن دی ګورې وته دا چې کوم آپشن دی دا پلس داسې پلس دی په دې پلس باندې تاسو کلیک کوئ نو دلته کې زموږ ټول هغه آپشنونه پراته دي کریش اکسیډنټ سپیډ ټریپ سپیډ چې کوم دی د دې دغه کیمرې لیکلې اصل کې دي کې سپیډ ټریپ چې کوم دی دا کیمرې په ځینو موبایل کې کیمرا به لیکلې په ځینو کې ټریپ دی نو ګوره په دې باندې تاسو کلیک کوئ نو تاسو چې په کوم دی کې روان شئ نو تاسو ته به داسې ګوره هغه دی ایډینګ سپیډ ټریپ دلته کې اوس وګورئ ماته دا رایه یوه کیمرا په دې ځای کې ښایي دا وګورئ دې ځای سره کیمرې به تاسو ته ښیي کنه چې تاسو په دې لوکیشن باندې روان یې دا وګورئ نو تاسو ته به دلته کې څه ښیي کیمرې به درته ښیي چې په دې ځای کې کیمرا په څه دا اوس وګورئ په کوم طرف باندې صحیح شو نو تاسو چې په کوم طرف باندې هم ځئ تاسو ته به کیمرا ښیي صحیح ده نو دلته کې اوس موږ کیمرا والی وه واپس په زه دې لوکیشن نو زه بیا سټارټ کړم بیا اوس دلته زموږ سره پلس کار نه کوي نو دا چې کله تاسو په یو لوکیشن کې آن کوئ نو بیا به دوباره به تیو ځئ بیا به وته نو دوباره چې کوم دی دا به اوس موږ ته دلته کې ښایي سټارټ یعنې مطلب زه بیا سټارټ وامه او دا پلس نشان چې کوم دی بیا کار کوي هغه دی نو دا به په یو ځل تاسو لیټ کوئ ګورئ اول پکې موږ سپیډ ټریپ یعنی کیمرا منتخب کړو چې موږ ته کیمرا وښایي که نه په لاره باندې چې کوم کیمرې لګېدلي اوس به موږ دلته کې که تاسو پکې یو بل سلیکټ کړئ چې یار موږ له هغې رپورټ راکړه مطلب په کوم ځای کې گاڑی سلو دي یعنی مطلب سلو روان دي یا زحمه ورته وایي که نه مطلب گاڑی جام دي هغې ته داسې ویل کیږي نو یا تاسو وایئ چې په کوم ځای کې اکسیډنټ شوی ماته هغه وښایي نو کریش صحیح شو نو دا موږ ته دلته کې اوس دلته کې اوس موږ ته په دې لاره باندې چېرته کې د ګاډي اکسیډنټ پخې نو دا وګورئ په دې ځای کې یو اکسیډنټ شوی دی په کوم ځای کې چې دا سور سور ښایي که نه نو دې ځای کې به موږ ته ښایي صحیح ده ګورئ وته دلته کې ګورو چې په دې لاره کې په بل ځای کې خو اکسیډنټ نه دی شوی نو نه دی شوی په دې ځای کې په یو طرف باندې هم اکسیډنټ نه دی شوی خو دلته کې نږدې شوی دی په یو ځای کې صحیح ده دا به تاسو ته ښایي چې یاره په کوم ځای کې اکسیډنټ شوی دی نو دغه شان دي په دې پلس نشان به کلیک کوئ دا نه یو ځل کار کوي دوباره به دغه نه وځئ لوکیشن نه دوباره به ته بیا راځئ نو تاسو ته به ښایي دغه شان دي تاسو په دې کې سپیډ کیمرا معلومولی شئ گاڑی په کوم ځای کې ولاړ دي یعنی ګڼ ډېر زیاتره هجوم دی زحمه ده همدغه شان دي تاسو په دې کې معلومولی شئ په کوم ځای کې اکسیډنټ شوی دی بالکل دا خو چې کوم دی د ګوګل د لوکیشن خبره وه نه مې تاسو ته وښودلو په میپس کې اوس راځو دلته زموږ سره یو ایپ ته چې هغې ته وایي ریډار بورډ پلے سٹور کې به چې کوم دی تاسو دا ډاونلوډ کړئ دلته کې زه تاسو ته پلے سٹور ته راوړم او د دې نوم دی ریډار بورډ سپیډ کیمرا ډیټیکټر اینڈ سپیډ
سپیډو میټر اوپن به کم د زماس ډاونلوډ تاسو به ډاونلوډ کړئ به بلاندې ایکسپټ کړئ منظور به کړئ صحیح ده ایګری به کړئ صحیح ده رادار بورډ وایل یوزینګ د اپ پکې بره دا زموږ سره اپډیټینګ رادار کیږي ګوري دلته کې بتاو اصل اچانک چې کم د داوس یو اپشن راوالی چې هغه به ای لوکیشن تاسو په کم ملک پاتې کیږي خپل ملک په تاسو پاره کی سلیکټ کړئ ګوري وتا چې موږ ته سره علي یو اډ به پکې راځي چې دا فری اپلیکیشنز دي نو تاسو سره دوه اپشن دي یو په ګوګل میپس کې مشته په لوکیشن کې او یو تاسو سره دا اپ هم شته رادار بورډ لیټس بیګن کیدا صحیح ده ټول دا سړک کې اوس دلته کې چې کم ده نو موږ به کم اپشن وو لاندې ګټ ګول روډ پرو صحیح ده نه ورګه دلته کې دا بر چې کم ده دا به وو اصل کې دا دوی د دې پیسې غواړي یعنی وایي چې دا ته په پیسو باندې اخلي خو موږ غواړو چې نن دا موږ مکمل فری استعمال کړو نو فری چې کم دی زموږ سره به لاندې دلته کې یو آپشن وي ورګه هغه زه تاسو ته ښیمه صحیح ده دې نه زه وځم واپس دارې فری دی بالکل زموږ سره فری کولاو شو روپو ته ورکول ته ضرورت نشتی دلته دا زموږ سره کولاو شو اوس چې کم دی په دې کې ګورې وته تاسو ته به دلته کې دا پلس نشان ښکاري دلته کې به دا وګورئ موږ پکې کیمرا سلیکټ کړی دی په کوم ځای کې داسې کیمرا ده او داسې دوه قسم کیمرې بل چې کم تاسو ته ما خبره وکړه چې گاڑی یعنی په کوم ځای کې هجوم ډېر زیات دی گاڑی را جمع شوې دي دغه شان په کوم ځای کې روډ هیزرد دی صحیح ده ډرون کیمرا چرته ده ټول تاسو ته دي کې خی نو تاسو پکې هغه کیمرا سلیکټ کړئ او سینڈ الرټ وایي یس سینڈ کوي وتا نو تاسو چې اوس په دې لار باندې ځئ کنه دلته کې انده اوس په دې دي چې زګونو کې کیمرې لګېدلې دي په دې ځګونو کې دا ټولې کیمرې دا تخې چې په کم کم ځای کې په کم کم روډ باندې دا دا کیمرې لګېدلې ده ټولې کیمرې تاسو ته آس پاس کې په کم ځای کې داسې کیمرې لګېدلې ده دوباره په دې پلس کلیک کړئ او اوس په کې دا کیمرې معلوم کړئ یس سینڈ یس کمپلیټ انفارمیشن صحیح ده نو دا وګوره دا اوس تاسو ته ډېر ښه کیمرې ښه ده وګوره په دې دا ټولې کیمرې دي دا ټولې چې کم دی په دې روډونو باندې دا کیمرې لګېدلې دي او دا تاسو ته ښایي دا وګوره په دې ځای کې دا اوس په کم روډ باندې ده ځکه چې دا خو ما لوکیشن په کې نه ده منتخب کړی خو ستاسو آس پاس خواته ښایي چې په کم ځای کې دا کیمرا لګېدلې ده نو بالکل رادار بورډ اپلیکیشن هم ستاسو مدد کوي بیا په دې پلس باندې کلیک کوي په کم ځای کې کار روان دی په کم ځای کې ټریفک جام دی ګوري وتا یس سینڈ اوس تاسو ته آس پاس ښایي چې په کم ځای کې ټریفک جام دی صحیح شو دا وګورئ لږ سمرخه په 2 کیلومیټر نږدې تاسو ته ښایي په دې ځګونو کې دا زما په خیال چې هغه کیمرا منتخب شوې ده سین الرټ یس صحیح ده نو په دې اپلیکیشن کې هم تاسو ته دغه چې کوم دی ښایي چې تاسو ته کیمرا یا تاسو ته خو زما په خیال باندې دا وګورئ لږ سمرخه په دې ځګي زما په خیال باندې دا ګوګل میپس نه د لوکیشن چې کوم دی کنه نو دا به تاسو ته صحیح پایده درکوي ځکه چې په هغه کې به تاسو ته هر څه ریئل ښایي که فرض کړه بدی کې ریئل نه وي نو څه کوئ تاسو چې کوم دی د ګوګل دغه اپلیکیشن دغه میپس چې کوم دی د دوی په ذریعه باندې تاسو معلومولی شئ که نه نو رادار بورډ ته او سپیډ کیمرا ډیټیکټر هم تاسو ډاونلوډ کړئ او د دې په ذریعه تاسو معلومولی شئ خوشحاله به چې ویډیو لازمي د ملګرو سره شیر کړئ اسپیشلی ویډیو حضرات ته پاره دا ویډیو دغه روډ ته پاره خوشحاله به چې موږ په خوردګان کې یاد ساتئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ